نشه کې دا خبره کړې ده چې افغانستان به یو ځل بیا کورنی جنگ خواته ځي. دا به د ډاکټر نجیب د دور غوندې یو نظام ته ځي او د په مقابل کې به قیام کیږي، خلک به د سره جنگيږي او اخر به دا سقوط ته مخامخ کیږي. او یا دا دی چې فرضاً د مجاهدینو هغه وخت چې کورنی جنگ دی دا نه باک نه کوي، نو مونږ باید دا ګیس په دې بند کو چې دی ونی شي کولای هغه نارمل ژوند وکي او دی پتنګ راشي چې د خپل نظام مقابل کې یو حرج مرج او اولیګارشي جوړ شي، ترڅو دغه ګډوډي چې د نظام ولسوالي بڑبیره د اورمړو اړوند په تانې باندې تیر شپه مجاهدینو د لیزر برید وکړ چې د تانې ګروپونه او امنیتي کمرې د شوی په ولسوالۍ کې په درې مختلفو سیمو کې، یعنی په سفره کې، په بلندخیلو کې او تودی چینی په نظامی پوسو باندې د نارنجکو او د نورو وسلو پر مټ باندې جلا هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. د جهادي څپې له خبرونو او ځینو استاسو د پښتنو او د تبصرو سره استاسو حضور کې حاضر یم. لومړی راځو د جهادي څپو خبرونو ته. 22 فبروري ولایت پیښور ولسوالي بڑبیره د اورمړو اړوند په تانې باندې تیر شپه مجاهدینو د لیزر برید وکړ چې د تانې ګروپونه او امنیتي کمرې ویجاړې کړلې. 22 فبروري ولایت شمالي وزیرستان ولسوالي میرانشاه د ټپی په سیمه کې پر بوش پاکټ نومي پوسټې د مجاهدینو د دراسکوف حمله وکړه. یو پوزي عسكر پکې ټپی شو، 2 امنیتي کمرې او 2 انټرنیټ بوسترې او المریض برېښنا سیستم یعنی سولر سیستمونه له منځه یوړل شول. 23 فبروري ولایت ټانک ولسوالي ټانک د شاه عالم چوکۍ پر پوزي کاروان باندې د دراسکوف حمله وشوله، 2 عسكر ټپیان کړل شول. همدارنګه په 30 فبروري یعنی پرون شمالي وزیرستان د شوی په ولسوالۍ کې په 3 مختلفو سیمو کې، یعنی په سفره کې، په بلندخیلو کې او تودی چینی په نظامی پوسو باندې د نارنجکو او د نورو وسلو پر مټ باندې جلا بریدونه وشول چې مالی او ځاني تاوانونه په 3 وړو ځایونو کې اړولې دي. همدارنګه په 30 فبروري د ورځې 10 بجې د رئیس اسماعیل خان کلاچي ولسوالۍ لونی کلی کې مجاهدینو د پوز په مرکز د دراسکوف حمله وکړه چې امنیتي کمرې ویجاړې کړې او بیا د نارنجکو په غورځولو سره د مرکز دننه مرګ ژوبله واړوله. پس له هغې پوز پر ولس د اور دغه که په حساب خلاص که او ملکی لاروی پکې شهیدان شول او ګڼ شمېر پکې زخمیان کړل شول، یعنی بدل د ولس نه واخیسته په ولس باندې اور بل کړی و. په 30 فبروري خیبر ولایت باړې ولسوالۍ د نوي باغ د بزرګ نالې سیمې سره پنخته کې 2 عسكر مړه شوي او زیات شمېر زخمیان دي او جسدونه اوس هم په میدان پراته دي او حکومت هغه یعنی خپل مړي نه دی اوچت کړي. په همدې حال کې د یو بلې حملې په ترڅ کې چې د دراسکوف په وسلې په زره شوی یو عسكر بل هم په نښه شوی او وژل شوی دی. او پوز پس له دغه نه چې کله د مرګ ژوبله ورته اوښتې ده، د خلکو په کورونو ننوتي، د هغې نه ځان ته مورچې جوړې کړي دي او د هغه نه په نورو لارویانو او په خلکو باندې ډزې کوي او خپله د خلکو په کورونو کې پټ دي او د دنه د په حساب هیومن شیلډ کار اخلي. 24 فبروري یعنی نن سهار 9 بجې په بنو ولایت بکاخیل ولسوالۍ کې د سرخاورې سیمه کې پر سیپاک سړک مجاهدینو د پوز 2 موټرونه کمین ووهل، 2 موټرونه ته زیان رسیدلی دی، عسکر وژل شوي دي او ډېر زیات پکې ټپیان کړلی شوي دي. دا و د
جهادي سپونه د راپورونه چې تاسو حضور ته مې وړاندې کړل. اوس راځم د تاسو او پښتنو ته او همدارنګه ځینې نړیوال خبرونو باندې به یو لنډ نظر واچو. روخان منګل پرون چې کوم پښتنه کړې وه چې ولې مجاهدین د پنجاب کې عملیات نه کوي او په عین حال کې ولې پایپلاینونه یعنی د ګیس پایپلاین چې د بلوچستان نه ځي د اوبو چې برق تولیدیږي د پیښور ډام نه هغه ځي پنجاب ته ولې د دې د برق لاینونه او ډامونه دغه نه خرابوي چې دغه سپلای هغوی باندې بند کړلی شي. یو څه ځواب ما پرون ویلو او عین حال کې مې تاسو دا ویلو چې دا پښتنه ما هلته استولې ده او کله چې د ده ځواب د هغه ځینې راشي زه به ستاسو حضور ته د ولولمه. ګرچې دا پښتنه ما بذات خپله روخان منګل ورور ته هم استولې ده او کېدای شي چې قناعت وړی وګرځېدلي اوسي یا نه وي ګرځېدلي، خو دا هغه ځواب دی چې ما ته د همدغې مجاهدینو د ویان په ذریعه رارسېدلی دی او هغه په دې ځواب کې دا وایي چې د TTP مقدس جهاد په ټول پاکستان کې روان دی او په ټول پاکستان کې تشکیلات لري. البته د پنجاب په پرتله په پښتونخوا کې ځکه بریدونه په عسکرو ډیر کیږي چې پښتونخوا کې مجاهدین ډیر دي او دا خو چریکي جنگ دی. د ملت په تعاون او همکاري سره مخ په وړاندې ځي. که ملت ځای ورنکړي چای مړی ورنکړي نو بیا ګوریلا یا په اصطلاح چریکي جنگ نشي کېدی او د پښتونخوا ولس ډیر ملاتړ او همکاري کوي. باقي پایپونه یا د ریل ګاډي پټلۍ وغیره نښه کول کمزوري کارونه او یو قسم نشنالیستي شکل لري او TTP خو یو کاملا مذهبي او اسلام پاله سازمان دی چې پر دې شیانو باندې عقیده او ایمان نه لري. تاسو ته دا خبره به جوګه شوي چې دی ویلي چې منګه هلته په ده باندې زیات عملیات هم نشو کولی چې دا یو واقعیت هم دی چې ستاسو شاته ولس نه ځکه د پنجاب ولس خو د جهاد طرفدار نه دی کنه، هلته د مجاهدین یا څوک چې طرفدار دی کم دی او دا جهاد واقعا د ولس په مټ باندې کیږي. یعنی دا خبره دی بالکل دقیقه ده چې دلته خو پښتون ولس دی د کلي د منځ نه راوچتېږي ځي عملیات کوي بیرته راځي کلي په منځ کې نو هغه نه معلومیږي. په پنجاب کې که پښتانه لاړ شي هلته پښتانه دومره ډېر نه دي چې پښتانه وشي کولی په منځ د بطن د ملت کې هلته پټ شي او دی دا کي. نو دا خبره باید موږ تاسو د غور لاندې ونیسو. او راغلو د پایپونو د ده په هکله د دوی دا خبره وه چې دا په دې موږ نه کوو چې دا یو نشنالیستي دغه نیسي او موږ په نشنالیزم باندې اعتقاد نه لرو. خو بیرته د روخان منګل ورور موقف دا دی چې هغه دا وایي چې که چېرته موږ د ګیس پایپلاین بند کو نو هلته به په لکونو کورونو کې ګیس او دا به بند شي او دا به په نظام باندې فشار راوړي چې د خپل خلکو به د نظام په مقابل کې دوی قیام وکړي ودرېږي. یعنې دی وایي چې په یو توګه باندې که چېرته موږ پایپلاین ووهو که ریل پټلۍ نه وهئ هغې ویلې دا خیر دی، خو د ګیس پایپلاین په دې وایي چې دا ګیس هلته چې ځي خلک آرامه ژوند کوي او دلته د پښتنو ژوند نارامه دی. هغې په پښتنو باندې هر نوع ظلم کوي او هیڅ سینه باک نه کوي. نو موږ باید دا ګیس په دې بند کو چې دی ونشي کولی هغه نارمل ژوند وکړي او دی په تنګ راشي چې د خپل نظام مقابل کې یو حرج مرج او اولیګارشي جوړه شي تر څو دغه ګډوډي چې ده د نظام د سقوط باعث وګرځېږي. په دې ټکي کې په هغه اولو ټکو کې زه د مجاهد ورونو هغه موقف تاییدوم چې چېرته چې خلک اوسي د خلکو د بطن نه جهاد کېږي هغه د هغې ټکی صحیح دی. دې ځای کې د روخان منګل خبره صحیح ده چې د فشار لپاره د پایپلاین وهل دا د دې زموږ تاسو د مقصد ترلاسه کولو لپاره لوی هدف انشاءالله لاسته راځي. نو زما په نظر دواړو کې یو ټکی مثبت دی او منفي ټکی مشته دی. نو خلک به دا اوري دی به خپله فیصله کوي چې کومه خبره سمه ده کومه ناسمه ده. دا و د هغه موقف چې د TTP په ویان په ذریعه ماته رارسېدلی او تاسو ته مې وړاندې کړم. دویم راځم نړیواله سطح کې په جرمني کې انتخاباتو په نتیجه کې برحاله صدراعظم خپل هغه کرسۍ او دغه د لاسه ورکړې ده، خپله ماته منلې ده. یعنی اولاف شولتز دی چې د صدراعظم د خپل ماته منلې ده او په یوازې چې راتلونکی چانسلر دی یا جرمني صدراعظم دی دغه نوم فریدریش دی
او دی ویلي دي چې کله د قدرت رسیږي نو اروپا باید له امریکا مستقله شي او خپل په خپو باندې ودرېږي. څنګه چې ما تاسو ته مخکې پخوا هم ویلو چې جرمني د اروپا د اقتصادي قدرت دی او دا تصمیم نیونکی دی، دا به تصمیم نیسي چې آیا اروپا به کوم خواته ځي، اوکراین ته جنگ ته ځي که نه ځي، د ناتو به ساتي که نه ساتي. که جرمني ونه درېږي نور اروپا نشي ودرېدلی. نو دلته اوس ښکاره معلومیږي چې هغوی ته دا معلومه شوې ده چې امریکا دوی سره نه ودرېږي نو دوی باید خپل په مټ ودرېږي. خو پاتې کېږي د یوکراین جنگ، زه فکر نه کوم چې جرمني د یوکراین جنگ ته زړه ښه کړي یا اخوا ته لاړ شي، بلکې دوی به دا کوشش کوي چې روسانو سره روابط ښه کړي تر څو چې خپل هغه انرژي کمبوتات چې دي او خلک مشکلاتو کې دي هغه مسله حل کړي. نو دا یو کلی او لوی تغییر دی په نړیوال سیاست کې د امریکا او د اروپا ترمنځ فاصلې مخ په زیاتېدو دي. دویم خبره چې دوستانو زمانه پی غوښتنه کړې ده چې تبصره پی وکم، هغه دا دی چې ډونالد ټرمپ یو ځل بیا خپل خبره تکرار کړې ده چې زه په هر قیمت خپل اسلحه بیرته اخلم، کله چې دا هلته اسلحه په رژو کې ښودل کېږي نو زما قهر وی زیاتېږي. او په عین حال کې یو بله لوبالي خبره هم کړې ده چې یوکراین باید 350 میلیارډ ډالر چې په دې 200 کلونو کې په جنگ کې ورته ورکړ شوي دي دا باید بیرته امریکې ته ورکړي. دا خبر مې ځکه دلته راواخیستله چې دا په خپله د ده معنا ده چې دغه خبرې چې دی کوي دا کوم ځای نه نیسي او کوم ځای ته نه رسیږي. اوس فرضاً تاسو وایئ چې آیا یوکراین کولی شي دا 350 میلیارډ ډالر بیرته امریکې ته ورکړي؟ او په جنگ کې لګېدلي دي او خپل په خوښ هم نه دي لګېدلي. او بل دا دی چې دا نغد یوکراین ته نه دي ورکړل شوي بلکې اسلحه ورکړل شوي ده، باروت ورکړل شوي دي تر څو د امریکې اهداف پوره کړي او روس په مقابل کې استعمال شي او هغه د روس په مقابل کې اکثرا یې په خپله امریکایانو او اروپایانو استعمال کړي دي ځکه چې هلته په جنگ کې دوی دخیل. نو په دې اساس دا ګوري دا داسې په هغه یو ځلې مخکې ما تاسو ویلي چې په انګلیسي کې ورته بلافینګ وایي، دا یو بلافینګ دی چې دی کړی دی، یعنې هوایي خبرې دي. دا د افغانستان موضوع چې دا ټول په دې مطمئن دي او په دې پوهېږي چې نه د اصلیه د اخیستی شي نه یې ورته څوک ورکوي. دا یو بلافینګ دی د فشار لپاره، کوم ځای ته نه رسېږي، دی د خپل هغه پاپولاریټي لپاره، د خپل د شهرت لپاره د داسې خبرونه ګټه اخلي. بله خبره د پاکستان کې یو اخبار دی په نامه د ډان، په هغې خپل په نشره کې دا خبره کړې ده چې افغانستان به یو ځل بیا کورني جنگ خواته ځي. دا به د ډاکټر نجیب د دور غوندې یو نظام ته ځي او د ده په مقابل کې به قیام کېږي، خلک به د سره جنګېږي او آخر به دا سقوط ته مخامخ کېږي. او یا دا دی چې فرضاً د مجاهدینو هغه وخت چې کورنی جنگ دی دا به هغې حالت ته ځي. د په هکله زه دومره تبصره کولی شم چې دا د پاکستان یو ارمان کېدی شي، خو انشاءالله دا ارمان به یې نه پوره کېږي. خو که چې موږ افغانان په خود را شو پوه شو او یو ځل بیا د دې دا نه شو، داسې نه شو لکه چې قدرت کې وو د پاکستان په خلاف وو، اما چې قدرت نه اوس ولوېدلو اوس موږ وایو چې د پاکستان سره خبرې کول لکه خالد پښتون چې ویلو چې پاکستان سره خبرې کول کې کوم باک نشته دی، که هغه بیا موږ نه استفاده کوي او موږ نظام ته چپه کولو ته، نو دا افغان دی چې ځان به خرڅوي او خپل وطن به بیا وهي او دا د پاکستان ارمان دی. او په عین حال کې د طالبانو ته دا پکاره ده چې هغه مسایل چې د ملت سره فاصلې پیدا کوي، ستونزې جوړي، هغه باید حل کی تر څو دوباره افغانستان د هغې ستونزو خواته لاړ نشي. ځکه چې اوس کوم رقم ته افغانستان روان دی د تعلیم او د قانون دې مسله کې دا لویه ستونزه ده، مګر د ترقیاتي مسایلو کې د اوبو بندونو کې په پروژو کې افغانستان ښه روان دی او په دې باندې پاکستان ناخوښه دی او ځکه غواړي چې افغانستان کې زر تر زره داسې یو نظام راشي چې بیا افغانستان د خرابۍ او بربادۍ خواته لاړ شي. دا زما او ستا افغان په لاس کې ده چې په سند دی چې د نظام د تغییر او د اصلاح لپاره به کار کوو، خو د نظام د چپه کولو نه باید جلوګیري وکړو. پاکستان، ایران یا دوی ته بیا خوشحالۍ ځای ورنکړو چې دوی دوباره افغانستان نه غلطه استفاده وکړي. نو دا زه فکر کوم د دوی یو ارمان دی چې دوی به دا کوشش هم روان کړی دی چې مخالفین راټول کړي، افغانستان کې جنگ شروع کړي. تاسو وکتل چې په کندز کې انتحاري وکړه، په روسه کې په بدخشان کې وکړه، په کابل کې انتحاریان اوس دغه شوي چې دي، دا ټول پاکستان شاته دی. د ارمان دی چې افغانستان کې یو هرج مرج ضعف راولي او د دنیا ته ښکاره کړي چې دلته حالات ښه نه دي. دا ارمان به انشاءالله الله نه پوره کوي، افغانستان به جوړیږي، پیاوړتیا او د هوسایي خواته به ځي. لوی افغانستان زموږ ارمان دی، دا ارمان به زموږ الله تعالی زموږ په ژوند پوره کوي او انشاءالله
افغانستان به د خیبر پختونخوا بلوچستان د مجاهدینو په همکارۍ په مټ باندې د لوی افغانستان حصہ ګرځيږي. ګوادر سره به موږ لار جوړيږي او په دې باندې تاسو معلومه ده چې په نړیواله سطح په اروپا کې پروګرامونه روان دي، امریکا کې او ان شاء الله دا به نتیجه ورکړي. اله د برنامه وګورئ خوخه کې نور دوستان سره شریک تر بل برنامه تاسو په لوی رب العزت سپارم و ما علینا الا البلاغ.